بسم الله الرحمن الرحيم ټول ناول هو وکړ به استاسو زیات شکریا ده کوم چې تاسو دونه راشه موله او ریکارډینګ وکړو خلکو ته وخی خوش او نن خو ډیر مزیدار گیم شو خو چونکی ټیم ډیر مضبوط او مو خو جونیئر لکان نه وستو ټول جونیئر صرف زو سر سینیئر او معرف لکا نور ټول دا واړه لکان مونږ یې زدی با ځان خوشاله کی دی چې مونږ میچ کېونه لو بیا خپې ګیلی کی نو دیو چې مونږ جونیئر ټیم را وستو او دی خو خودی داسې ټیم درو چې داسې لکه تیمور خبره چې ثوابت هم دی مضبوط نه مضبوط ټیم ته دی داسې ټیم نه دی درو دی مقابله خو ډیر خپل شو د مونږ د ینګ لکان دی ټول پوش سکه لوتی دی او خپل مقابله وسره شو داسې وسر سینی روم نه کړ لکه ډیر مزیدار مقابله وشو ینګ لکان چې دی دا تاسو سپورټ ورکوي نو ینګ لکان خدا ټول مونږ خو سپورټ کوم او مونږ سره پریکټس کی مونږ زیړول دی بعد دونی میں درے بجے پریکٹس سٹارٹ کو ریگولر وہ ہو چون کہ بلا مسئلے دی پوش میں لگا ثواب تاو تب خپت ٹول ٹیمان درے سلور شوی دی ٹول اختلافات اختلافات تے ثواب چ یو شی نے تے پیخور گٹلی شی نے تے 400 گٹلی شی نے تے پنجاب گٹلی شی مون کڑی دی گیمون خخ گیمون ہم کڑی دا ٹول خلق ہم پی جنی ہر زیم گیمون کڑی پکے پی کے کہ پنجاب کی ہر زیم کڑی دی اوس چون کہ بس داسے مسئلے راشی مخ کی چے ٹول اختلافات اختلافات او دا زویم چې د پلیران نه روانه دا ټول د مشران نه روانه دا پوښوي مشران وی اسوسییشن می اسوسییشن مونږه خرچه کوو مونږه په خپل خرچه راغلیو مونږ له یو سړی خرچه نه راکی مو خپل پیسې خرچار سپزان خپل کو مونږ له یو سړی نه راکی دا مشران دی میډیا ته ودرېږي دروغوی دا چل کو واغه چل کو چونکی نور د مشران نه هیڅ پیدا نشته کلاړیان کله یو غړي کلاړیان کله یو طرف تا کله بل طرف ته زمو مشران یو نو کشران بم یو زمو مشران خپل کې غل دي ټول غل دي دمو په سر پی سی والی یو زیتا بل زیتا زما د لاس لګیدلو پنجاب کې ما تا یو مشر پکې وی کاغذونه جمع کواوی زبدلوی د پلان کې پلان کې نه راوالم شکر الحمدلله زما سمیشتا او ما زړه مشر بچک کما وی کاغذونه جمع کوا غره شو دار زما د لاس کالو شو چې مال مشر کدری ته پوسل نه راغینو کاغذونه خلا پرې دوا ډیر ګریډ ډیر زیات ټوله مشران روانه ده ټوله نور پلیران ټول یو بل سره یو دي.